د تلویزیون ډیر قدرمن لیدونکو سلام. په دې ورستیو کې داسې رپورټونه خبره شول چې د ننګرهار د هسکې مینې او چین څخه چې د داعش اصلي مراکز بلل کېږي له دې څخه داعشیانو کډه کړې ده او یا هم نورستان او کونړ خواته داخله کړلې دي. او دلیل هم دا ده چې چون په نورستان او په کونړ کې د دې لپاره ښه پټنځایونه جوړیږي، د جغرافیوي جوړښت دغه سده چې د دې لپاره مستقل او ستراتیژیک مرکز کېدلی شي، نو ځکه د یالته مخه کړې ده. بل خوا څخه داسې ویل کېږي چې په نورستان کې د داعش د فکر لپاره هم د روزنې لپاره هم په کافي اندازه سره زمینه مساعده ده. بل خوا څخه د نورستان او د کونړ وصل له پنشیر او بیا همدغه سره بدخشان او له شمال سره هم د دغه کوریډور باندې د داعش د تګ راتګ لپاره ښه زمينه مساعده ولې شي، او وساکر او جلب و جذب هم په نورستان کې ډیر کړای ده. او دا هم ور سره مطرح کېدلی شي چې چون د داعش د پروسه شاته چې ویل کېږي د پاکستان لاس ده، پاکستان د کونړ او د نورستان لارې نه کولای شي چې په اسانۍ سره داخله کېمال کې ولدي ته تجهیزات او د جګړې لپاره یو هڅه ای. دا چې په نورستان کې په عمومي ډول باندې امنیت څنګه ده، د داعش حضور هلته څومره جدي ده، دا په ننني بحث کې لډیر قدرمن میلمه ښاغلی قاری شفیع الله شاکر نورستانی د نورستان ولایت له مدني فعال سره د مسلې مطرح کوو. ډیر ښه راغلاس کړو نورستاني خلاص ته وایم. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو نه ډیر زیات مننه، او تاسو د تلویزیون کارکونکو نه او لیدونکو نه ټول نه مننه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. وعلیکم السلام. تاسو په ټوله کې د نورستان امنیتی وضعیت څنګه ارزیابي کوئ؟ منګه نورستان خپلواک صاحب تاسو به تر معلوم ده، تقریبا مرکز سره اته ولسوالی دي، او په اته واړه ولسوالی کې صرفا یوازې مرکز پارون ورته وي. البته امنیت تقریبا په سلو کې یعنی 80% خدي نسبی امنیت، او په پارون د سیو زایره یعنی شاخو غرونه دي، هغه شاته کانتیوا ورته وای، التم داعش وجود لري، طالبان وجود لري، او دی پارون نه دی خواته وایګل ورته وای، وایګل ولسوالی کاملا مکمل طالبان لاس کې ده. هم داعش یعنی داعش کم لري اوس فعلی او په وایګل ولسوالی کې، او طالبان زخت زیات یعنی له پارون نه ورا خواته نور سیمې مکمل ده. کدا داعش او کتل کام دیش هم چې نه، او کام دیش کې پتیګل ورته وای، الته اوس داعش مکمل مراکز لري. او د پاکستان سره بيخي یعنی خط سیر بيخي یعنی رفت آمد موټر کې لري. او هم چې د وان وایګل د خبره مشوره چې وان وایګل ولسوالی سقوط سقوط کېدل، خو یعنی الته د مقامات لکه صنعت دغه وکړه د مقامادو خو بیرونی د کونړ نه چې اردو راغله او کنه سکوت سره مخامخ خو صرف هغه لسوالی تقریبا 100 متر کې وجود لري، 100 متر وړاندې ټول مخالفین سره دي، یوازې هغه لسوالی هغه محل هغه جونګړه صرف د دولت سره دي، نور مکمل پوشش د مخالفو سره دي. نشورته وای عرس وای ګل جمامیش کونکلی دا مکمل وایګل او لسوالی چې کم دي ټول قریاجات مکمل مخالف سره دي. یواز وایګل د وایګل د کاندیشن د کاندیشن یواز یو کلی دولت سره دی، هغه د لسوالی انګړ مکمل د دولت سره نشته، هغه د مکمل مخالف سره دی. او هم چنان فعلی وخت کې مونږ خبرې کو چې برګمټال کې یو وسی پیمانه سره البته یعنی حمله تیاری نیول کیږي، دینه به تاسو خبر یاسته. او راغلو هو برګ مټال کې راغلو دی طرف ته اوس خپل واما ولسوالی کې، واما ولسوالی کې دننه دغه ولسوالی ده، دی خواته ټول مخالفین دي، هر چړو ورته وای الته طالبان ولسوال ده موجود ده، دی کوردر کې او دی خوا د غربین نورستان کې داعش او رادیو فعال ده. اوس د نږدې وخت کې رادیو فعال شوی ده داعش او نورګرام ولسوالی کې. نورستان صاحب د داعش د لیږد مسله لګراته توضیح کوي. په خوا په چین او پاس کمینه کې ولدس ویل کېږي چې هلته اوس لخت څه کمزورې شوې دي او مراکز انتقال کړي د نورستان ته. اوس تاسو به خبر یاسته تقریبا د کونړ او د نورستان مکمل خطي سیر چې کوم دي د پاکستان سره مکمل وصل یو منګا. بله. او د کونړ او متاسونه د کر هم خلاص ده، به خي خلاص ده، بالکل الته د غنشته امنیتي کسان به وجود نه لري، او رفت احمد برای راست یعنی محلي ادارت څه ویلی نشي،
خو نور دا بعض خبرې زنه شم ویل تاسو ته وګم محلي ادارې کوم څه خبرې شته هغه بيخي ضعیف دي هڅه نه کوي چې هڅه وکړي خو هیڅ شی نشته او تر اوسه پورې زه تا ته دا ویلې شم تر اوسه پورې چې نورستان ولایت کې د ولسوالیګانې کې دننه چې کوم اداره فعال دي دا هم د قوم ساتلې دي باور وکړه هیڅ دغه محلي اداره بیخي دومره ضعیف دي دومره فساد کې ککړ دي او وی خپل بس روره څه دی بس کله قرارداد پسی لګیای کله بس یو کس شخصي مثال کوم وظیفه کې ګماري په اغه کې بس روره لاس وهانه کوي یو شی کې بل شی کې ځنګلات تبا کیږي ځنګلات روره برای روس یعنی رڼا ورځي نور انتقالیږي بس نور جایو کې بس لامان تر اړوي کونر تر اړوي دی خو غربي نورستان کې مکمل ولسوالیګان سګور دي په ټول نورستان کې یو لسوال رسمي نه لرو موږ پوهیږي په دې باندې یو لسوال موږ رسمي نه لرو ټول سرپرستان دي خپل والی سرپرست دی جناب رئیس جمهور صاحب او ډېر نیک سړی دی زنه په دې مرکز مرکز ول توجه نه کوي په دې باندې بوغه کې عمل د داعش حضور څومره جدي ده تاسو وایئ چې رادیو یې التفاله کړه ده وو داعش خو ګوره داعش نورستان د پاره یعنی په ټول افغانستان کې اهم ترین ولایت چې کوم د نورستان دی ته پوهیږي چې پوخا د جهاد په وختو کې زمونږ نورستان د سمت شمال عمومي لارو ټول اکمالات په نورستان باندې بدخشان ته د خواته قندوز او د خواته نور ولایتونو د مکمل په د نورستان باندې رفت آمد کېده او د وروستي جګړو کې طالبانو د نور زتاته یو ثبوت هم درته وایم چې سقوط مو نه کړ نورستان شاته ولاړو ځکه بالکل همدغه سي دی زتاته یو ثبوت هم درته وایم پروسه کال زما سترګې لیدل حال درته وایم اتیا کسان ما په دې سترګو باندې ولید چې دسې کسان ما په ژوند کې نو لیدلې دومره دنګ دنګ کسان دي او دسې سلاګانې دي دسې پیټې ورسره دي ته باور وکړه چې پلار دسې اوچتولی نشي نو هغې په دې غربي نورستان باندې لاړه په دې مسوی باندې په سرحد څه نومېږي یو سرحد زمونږ اشوکور ته وایي زمونږ په ژبه کې اشوکو وایو اشوکو څه معنی ده غټ غوایا دغه نه دی شاته هغې ته اشوکو په نامه یو ځای دی هغې نه چې واوړي چېرته داخلیږي اخوا ته پنچیر آخري نقطې ته بدخشان ته اوړي همداسې په دې لاره باندې رفت آمد بیخي برلا دی د خارجیانو چې تاسو زه نه پوهېږم هېڅ چا سره خبرې نه کول یو کس زخمي مو داس بیخي یعنی سترګې لیدلې حال تاسو چې نورستان په خپل معلومات لري جلب و جذب داعش په کوم حد کې ده یعنی فعلی وخت کې جلب و جذب چې کوم دی ډېر په توندی روان دی په نورستان کې یعنی نورستان په داعش دپاره اچین نوم ډېر مهم دی دا پوهېږي ولې چې هلته عقیدهیي بله همدا مسله کې دا خبره کېږي چې په یو ډول باندې هلته سلفي فکر خلک شته همدغه خبره دی عقیدهیي خلک بیخي زیات دي او دا جلب جذب هم نخبله د سیمې له خلکو نه کوي بلکې سیمې خلک ورسره او هم داسې دی دې ته نو بیا ضرورت نه ده چې ول پاکستاني لو روغزه یو نه راوي بل ځای نه بالکل خو دومره ده چې بهانه واړه حکومت باید توجه وکړي د پاکستان لا څومره ده په دې داعش تر شا تاسو ولته د سنې نه خاني ویني چې پاکستان دی عملاً د دې سره کومک کوي دې سره بالکل هغه عملاً زد پاکستان دغه وایګل وایګل کې چې کم جګړو اگر کې زمنګ یو ماما دی عبدالرحمن په نامه دی مدیر امنیت دی یو کس جګړنو دی پاکستانی هغه په خپل مردار شو یو هو په لیدل حال درته وایم هغه په ویګل باندې چې وا ویګل کې چې جګړم هو مکمل هغه شاته خپل وکیل صاحب نه پوښتنه کولای شي تاسو د پارلمان وکیل نه د نور نه پوښتنه کولای شي نورستان فعلی وخت بيخي سکوت حالت کې تر څو چې د اداراتو کې یعنی تغییرات را نشی نورستان بیخی یعنی نیز دی وقت که بیخی تغییرات ده تاسو چې سقوط سره مواجه مواجه ده څومره مساعد ده د جغرافیا ورته ځنګلونه غرونه پټ ځایونه زه درته دومره ویل شم اقل واک صاحب نورستان کې به تاسو بلد یاست یا به نه یاست ته باور وکا چې ځنګل ته دانه نشي ساتونه مزل کوه اسمان نخکاری قسم په خدای
او د سي زنګلات د سي د سي خاصه زنګلات چی نو هر ځای کې البته سروره روزانه کول شي او بیا نو بیرته باسل ایم نو شونه په تیارا نو په ټونګ په پټانګ البته امکان نشته نور بس البته چې یو پیر چې داخل شو البته قائم مقام شو بیا هیڅ مشکل ده او د قائم مقام دو په حالت کې خودی نو د سي ريپورټونو خبر شو دي چې ټریننګ سنټرونه جوړ کړی ده رادیو غانې فعال دي او ٹریننگ سینٹر برالا فال دے تقریبا دا دو کال روان دے البته پتیگل نوم باوری دلے کم دیش مخی نوم ویلے مالتا دا پتیگل کم دیش کده کم دیش کده بلی دا سنگ خد نورستان خونو طول غر دا طول غر دے مکمل غر دے زنگل دے البته سپیر غر نشتا بالکل مکمل زنگل سر پوخل شوی دی او هر جای کی موزیگری کولی شی هر غارونه دی او هر ځای کې ځنګلونه دي او بس هر ځای کې بس پټنځای نشته او حال دا چې حکومت تر اوسه پورې په سرحدي ولایت د سرحدي پوز نه لري سرحدي ځواکونه هلته نه دي مخه په کار یو کندک اردو موجود نه لرو موږ په نورستان ولایت نشته او د تر اوسه پورې په نورستان نشته د ټول داخلي سنځ باندې نورستان صاحب خبرې کوي دا د کرخه باندې چې پروت د نورستان دغه سیمه بیا څنګه دي دلته څه اهتمامات نیول شوی دی خلک څوک تلاشی کیږي یا څوک چاوړي راوړي څوک په تلاشی نشته هیڅ پختنه نشته څوک کولای شي څوک تلاشی کولای شي پوسته نه داسې سر څوک ته اوچتولای نشي هلته نورستان کې ته څه وایې بارډر وجود نه لري بس غرونه دي بس ورور رفت آمد هیڅ څوک ممانعت کولای نشي اخواته څنګه ده اخواته پاکستاني ملیشه شته اخواته پاکستان طرف ته هلته خو یو مرغمه اړېدلی نشي هغوی خفال دي هغوی پخپله بس ورور دا کارونه کوي نو تاسو مشکل چیرته وینئ ستونزه چیرته ستونزه موږ خپله اداره کې محلي اداره کې تر څو چې دا محلي اداره تغییر نشي نو فکر کوم نورستان ولایت په بیا به افسوس کله انصاف نه تیر نشو نورستانای صاحب محلی اداره څه کولای شي مثلا استاذ باور څه څه کولای شي یو کنډکټ د ملي اردو موجود نه ده سرحدي پوز موجود نه ده تشکیلات کم دي نو د څه وکي او محلی اداره د قوم سره روابط نیک نه لري ګوره پوخه والیان او په نورستان کې مال ته تقریبا 12 کال ز وظیفه کې ومه ته باور وکړه د هر کلی نه هر قریه نه هر درې نه شوراګانې راتلې علما او شوراګانې راتلې سپینګیرو شوراګانې راتلې مدني فعالان پکې ښه فعال رول لرله هغوی سره ستونزې په باره کې بس خبرې کېدلې اوس خبره نشته یو د قریه نه چې لس کسان ولایت ته خپل مشکل په خاطر لا شي محترم زموږ والي صاحب بیخي هغوی سره ګوري نه یو دم بس وروره احساساتي کېږي یا ځان مریضی کې اچي یا بس ورور بیخي وای چې زه میټینګ کوم یعنی تاسو وایئ چې لور ول سره رابطه نشته نشته په دې کې به تاسو د مرکزی حکومت ګرام نه بولی مرکزی حکومت توجه نه ورته مرکزی حکومت مرکزی حکومت چې کوم دی دلته مونږه ګیله چا کې دی ګیله زمونږه رئیس جمهور نه دی رئیس جمهور دا ویلی دی چې سرپرستان مونږه لري کو تر اوسه دغه سرپرست نه څه کیږي سرپرست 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 مونږ رئیس جمهور نه سخت ګیله من دی هغه وایي چې یو قوم په بل قوم باندې برتري نه لري یو ولایت په بل ولایت باندې برتري نه لري نه اول کټګوري نه دویم کټګوري نه دریم کټګوري وایي ما ته یو شی دی زه تا ته دومره ویلی شم نورستان ولایت زمونږ رئیس جمهور ته یو ولسوالي قدر نه ورکوي که قدر ورکړی وای څلور کاله کېږي زمونږ محترم والي صاحب سرپرست پاتې دی دینه څه وجود دینه څه بودی او شاته مچی خو نه دی چې موږ ته هلته شاد راکړي او هغه هم سرپرست ها وایي چې سرپرستان زه لرې کوم ته باور په خدای وکړه د رئیس صاحب جمهور زمونږ ځوانان ټولنه زمونږ هغه بالوستې خلک رئیس جمهور دپاره دومره دعاګانې دومره علي ځلې په اولین دفعه و چې تقریبا څو رای په نورستان نه راوړل دی زه ولایتي شورا کې هم زه خپل رئیس جمهور په دغه کې وم موږ څومره علي ځلې کړی دی خو اوس موږ ګیله من په دی یو نو تاسو ډاکټر صاحب عبدالله ته رای ورکړو نه نه یعنی دوه رئیس جمهور
زره خپل سیدنا نور خلق خبر کړو نورستان زیات رائے ډاکټر صاحب عبد الله سره او یعنی اغینا دویم رون کې چې یو کوم هغه رئیس جمهور سیدنا خانو بي ډاکټر صاحب عبد الله څومره توجه کړو نورستان ته ډاکټر صاحب عبد الله څه کول شي مونږ د ډاکټر صاحب عبد الله نه بيخي ګل نه لرو زمو ګل صرف رئیس جمهور نه صرف رئیس جمهور او څومره خبرنامه لري څومره نیک سړی دی په ټول دنیا کې یو ځلیدلې رئیس جمهور لرو مونږ او نورستان کې هیڅ کوم دغه مونږ خو په نور ولایتو کې وضعیت خراب ده نور ولایت خو هغه زه خپل ولایت هغه مخرم نه یعنی تاسو یې چې ولسمشر کنه د ولسمشر بعد جدي توجه کی جدي توجه یو بل مشکل تاسو د سحکاری چې د نورستان مشران په خپل منځ کې نه سره جوړ د نورستان په کې بعد نورستان مشران چې کله مثبت کارونه وکي نورستان کې مشران د سي مشران لرو الحمدلله یو بل ته ډېر احترام لري او چې کله نیمګړتیا وجود کی وی خپل ورونه جوړ نه اتمن نو البته چې یو کار سم مثبت روان نه نو توان چې مشر خفکی او چې مشر خبره چې څو و نوري نو ته څه فکر کوې هغه به سروره پرېږده چې کوي دي دا نورم تشویق کو چې ورانکاري وکړي د فساد مسله څنګه ده یعنی فساد هم په بې امنۍ باندې تاثیر لري زمونږ محترم والي صاحب تاسو به لږ آرشیف ته راجع وکړئ محترم والي صاحب چې کله ولایت ته دغه شو د مبارزې سره ولایت والي په حیث وټاکل شو د پخپله درې شی باندې فوکس کول درې شی چې شو وزب نورستان نه فساد رکو دویم وسلی سرکونه لوسوالی او په یوه چې نورستان کې مونږ یو متر قیر سرک نه لري خبر یې ستدي نه خبر خلاص نه یو متر قیر سرک نه لري مونږ ته باور وکړه په دې څلور کال کې د یقین نه امضا باندې یو پروژه نورستان ته رانغله یو پروژه یو مکتب جوړ نشو او بیا هم رئیس جمهور پرې خې ده عالم کې والي یو رئیس جمهور یو نماینده ده وزیر نه غټ حیثیت لري او فساد ورکولو کې د بیخ کارونو کې فساد ته وده ورکړه فساد ته دومره وده ورکړه یو کس ته هم د زده حوادث رئیس دی هم د موحد زیست کې مالی او اداري دی هم د اکیوب برنامه کې سپروایزر دی هغه د والي صاحب سناتور چې وبدم دلته هغه سیکرټارو فدری وې فېجر کوي بل سي خپل مقصد لك ماته وخراکه مهرباني سنا ډیر یو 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 زړه کې ډیر افسوس لرم ته باور وکړه ام یعنی سیکرټارو دلته ښه هغه کس یادوم نو ته به ضرورت نه او نه ضرورت نشته او ام ګوره زدې حوادث سرپرست رئیس شو البته غنم توزیو په خاني والي صاحب ته یو توتی جوړ شو نو غنم تیار دغه ته راغله بس هغه زه د اوادي سرس په هیڅ سرپرست وټاکل شو زه د موحد زیس کی مدیر مالی اداري او اکیب پروژه کی سپروایزر درې وظیفه په یو وخت کې او که نه وي دلته ما سره ثبوت ده دا نه نه زبر تا ته هیڅ یو خبره چې ستا ته اوایو کوم زه قیامت پورې زه مسؤل یم قیامت پورې نور خلا پرې ده او خپل زمونږ محترم شو تاسو لري چې شاس نه دی په لنګستانه زما سره هغه اسناد چې هغه څنې میږي هغه دا وګوره دا استلام شوې ده ښه اکیو برنامه ته او بیا دا دی استلام کړی دی ته دا وګوره دا یعنی تاسو اوس چې ښه سيد تاسو اوس چې په یو وظیفه د درې وظیفې دی یو نفر فساد باره کې فساد باره کې تقریبا 2.5 سوه معلمین اوس هم خیالي دي 2.5 سوه معلمین او نور علاوه هغه کسان چې دي سره جوړجاړي وکي
نو هغه جلال آباد کابل کې اوسېږي وظیفه هلته ده او ما شاخ زاینه ما شاخ صحیح خدمات څنګه دي مکتبونه څنګه دي شته د معرفت ما خو تا ته یادواري مې وکړه نه دوه نیم سو معلمین چې خیالي شي هغه څه شي ته ما ته وایه د صحیح خدماتو برخه کې څه ده صحیح خدمات یو اندازه بند نه ده ولی به غاړه بند کو صحیح خدمات په نورستان کې نو څه باید وشي دا خو سمه ده نورستانی صاحب تاسو هم شکایت کوئ دلته تاسو وکیل صاحبان راځي هغه تاسو نه زیات شکایت کوي سنوتر صاحبان مو دغسې شکایت کوي نو اوس والی صاحب خو هلته والي ده ډېر څه یې په وس کې نه دي پوره دا خو په کار دا ده لکه څنګه چې تاسو ویلې چې ولسمشر باید توجه وکړي مرکزي حکومت باید توجه وکړي یعنی جالبه دا ده چې په افغانستان کې د نورستان ولایت یو متر پوخ سرک نه لري دا واقعا جالبه ده نو بلاخره دا توقع به څنګه پیدا شي چې د خلک د حکومت سره یو ځای شي حکومت سره د همکاري وکړي دلته بعد رئیس جمهور ګوره محلي ادارې ته باید تغییرات ورکړي او والی په بودن په نورستان ولایت کې سر په سلو کې او خنوین خبره دا ده چې دی والی یوازې زنه دی والی په 300 کسان رئیس جمهور ته مونږ لاړو 300 کسان یو دوه درې شمیرل باندې او رئیس جمهور مونږ ته توجه خبره ولا ده یعنی والی ولی علت چې شه ده شاته تخپیږي والی شاته سوق ده وې مربا چې وی لري مربي چې لري وای مربا خوړل شي یعنی دی والی ورا خواته دی والی سی ورا خواته چې والی تغییر شي کوالی تغییر هم شو حکومت مرکزی حکومت توجه ونه کې حالت مو مدغسي تاسو مطمئن وسه چې حالت مو مدغسي والی چې تغییر شو والی چې توجه وره والی چې تغییر شو زته ته بیخي یعنی په اطمینانی ویل شم پندرستان کې به تغیرات راځي ها نو اوس د امنیت په برخه کې مثلا تاسو ملي اردو نه لري یو نقطه پاتې شو د وسلی سرک خپل تاسو آرشیف ته راځي او کوي هغه تین کوردر په نامه یو سرک او زمنګه یعنی منظور شوی والی صاحب ویل چې کچر ته د فساد ما ورنګ نه ک د وسلی سرکونه ما جوړ نه ک زبه حل زلي قوم کچر ته د کارمونو ک معرف کې تغیرات ما رانه وړل نو زبا قوم را ټول کوم استفاده ورکوم او چون دا سونو شو لا دا فساد لابس زیات شو لابس زیات شو زه شخصا ګورم د ما تجربه په معرف کې کافی تجربه لرم کار می کړی دی فساد کې لاس نه لرم الحمدلله وطن د وفادار یم ما خپل وظیفه می واخسته زه په خپل پرې نه خدلم والی صاحب ولی زه باشنده دی ولایت نه یم زه ولی حق نه لرم ولی زما اهل او فامیل حق نه لري چې یو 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 حق زحمه واخلم او بس وظیفه وکم هغه چې راکړې شوې ده په هغه یعنی شفاف توګه زه اجرا کوم بل شک ده حق لري او حق نه لرم او ولی خدای دې چې طبيعت دې په نورستان کې وظیفه اجرا کوي به هر حق زه دای کندین راغلم 15000 روپۍ زما دي میاشتې ماش هغه می پرې خو د 15000 روپۍ راغلم خپل ولایت ته خا نورستان صاحب بحث کرا ټول کو جنبندی کوم وخت مخلاص ده تقریبا د داعش د مخنیوي لپاره څه باید وشي تاسو یو د داعش فعالیتونه دغه رواني د نورستان آینده څنګه ارزوي یعنی نورستان آینده بيخي سکوت حالات کې ارزو کاملا سکوت سره د دی والی بودن کې نورستان ولایت بيخي سکوت ده نو تاسو یې اړینه غنئ چې مرکزی حکومت به توجه وکړي زمونږ محترم رئیس جمهور چې موږ سره خېګړه کوي باید محلي ادارې ته د تغیرات ورکړي سماده ډیر من سره سپ کور ودان چې بس کوسته جزاک الله سلامات ډیر من خیر قدر من ولیدون په تاسو ملتیا هم مننه کوم خبرونه مو پاتې ورسېدل تر بیا مال عمل شي